سلامونه ګرانو ملګرو ملګرو نن موږ دلته موضوع ملم جبرا وړي دا ملم جبه پی سي هوټل او بیا د غیر کم سکی ریزارت چي دي هغه پی سي هوټل باندې کم گیټ چي لګیدل دي یا سکی ریزارت چي کم په خاردار تار باندې رابن شوی دي هغه ته په ننوتو باندې وي خپل فیس خې ده او فیس دی هغه د یو عام سړي د استطاعت نه زیات دی وس خبره پدې کې راځي چې را یو عام سړی چې هغه استطاعت نشتا او هغه پیسې نشو ورکول نو هغه ملم جبه ته پی سي ته زیولې یا دغه سکی ریزارت چې دی ته زیولې نو سکی ریزارت داسې یو ځای دی چې هغه کې کال په کال باندې داسې په میاشتو بعد هلته کې ټورنمنټونه کیږي مختلف د موسیقۍ پروګرامونه کیږي داسې نور پروګرامونه کیږي او د دې دپاره کیږي چې خلکو ته دغه موسیقۍ د پروګرامونه یا دغه ټورنمنټس چې دي یا دغه لوبې چې دي د وښایي او زیات سیلانیان چې دي هغه راوغواړي پی سي ته او هغوی بیا خپل کاروبار وکړي اوس خبره راځي د عام سړي نو عام سړی غواړي ډېر زیات چې یاره زه هم په دې ګیټ ورننوځم او زه د پی سي ووینم زه دغه سکي ریزارټ ووینم زه کوم دا لفټونه چې دي د پخوانه چې جوړ دي دغه لفټونو کې بره د غر طرف ته چکر ولګوم خو چونکې پیسې زیاتې دي نو عام سړی هغې ته نشي ننوتلی تاسو به اینه په دې ویډیو کې ګڼ خلک بهر په دې ګیټ باندې چې ولاړ دي نو دا هم خواهش کوي دا عجزان کمزوري او غریبانان خلک دی سیل راغلی دي د سیل په غرض باندې دغه پی سي ته تللي دي د هغې د ګیټ مخې ته ولاړ دي خو چونکې د انټر کېدو فیس زیات دی څه د زرو نه زیاتې روپۍ دي نو دا غریبانان نشي تللی ځکه یو ګراني ده یو ډېر په مشکل سړی ځان ته بجټ وباسي او د چکر دپاره او چکر له لاړ شي او بیا داسې ځایونه ته ورننوتل چې په زر یو نیم زر یا په دوو زرو باندې په سواد کې په ښه هوټل کې شپه هم کیږي کیدای شي پې ممکنه ده نو دغه خلک غریبانان چې دي هغه دننه نشي تللی که څوک څه خبره کوي یا انتظامیې ته وینا کوي ځکه په سواد کې داسې چېرته څه ځای نشته وایټ پیلس بیا دی دو خو په وایټ پیلس هم دغه انټري فیس چې دی نو هغه نن سبا سل روپۍ اخلي نو سل روپۍ دا دي چې هر سړی ورکولی شي خو دغه زر یا د زرو نه زیاتې پیسې ورکول چې دي دا خلکو ته ډېره ګرانه نو دلته کې د ټوریزم ډپارټمنټ هم شته بل اپر سوات ډیولپمنټ اتارټي هغوی هم د سیاحت د سیلګرۍ د پرمختګ دعوې هم کوي نو پکار دا ده چې د داسې خلکو نه تپوس وکړی شي او داسې خلک چې دي په دې باندې قائل کړی شي مجبور کړی شي چې ټیک دا ته فیس مقرر کا خو فیس دونه مقرر کا چې هغه یو سړی یو عام سړی کم از کم ورکولی شي هر سړی سرمایدار نشي کیدلی او هر سړی جاګیردار نشي کیدلی د سرمایدار جاګیردار دپاره زر دوه زره روپۍ هېڅ هم نه دي که هغه دوه زره په لفټ کې ورکي او زر روپۍ انټري فیس ورکي یا داسې دوه نیم زره روپۍ په زپ لاین کې ورکي نو په هغه باندې هېڅ اثر نه پرېوځي ځکه هغه پنځوس زره روپۍ د شپې هم ورکولی شي خو غریب سیلګری چې دی غریب سړی چې دی هغه چې سیل نه کم راغلی دی هغه غریب سړی دغه نشي ورکولی نو هغه ته بیا مشکلات دي او هغه بیا نیم زړه لاړ شي.